دا ز پرشتیا سره درته یایو چې کته ڈی سی بنا کې تاسو به صوبایي حکومت بنا کې ته گورنر بنا کې ته وزیر اعلی بنا کې په والا چې ته دا اسه فضول لګیایي په ذات مې دا قسم وی چې تو خپل مقصد ته بیا نه ورسې که ورسې دلې چیرې زه په دغه ځای باندې بیا درته داره تو سور درې مې د مو مخو توروې نن تو ستا پتا شته چې مارکیټینه بازورینه دکانونه د دغه خلک ړنګ شوي دي دا زه درته وایم د دغه نه مې انکار نشته چې ریپو نه وي رغلي خو ریپو بیا اصلي خلک ته نه وي میلاو شوي چا چې ټاپرې ړنګه شوي وي یو مارکیټ ورلیکلی وي چې چا د کونو ړنګ شوی وي یو سوپر سټور ورلیکلی وي او چې د چا مارکیټینه ړنګ شوي دي یغه چې خپله کیمه اصلي موضع ورلیکلې دو چې چا د کونو ړنګ شوی دی یغه اصلي موضع ورلیکلې دو ویلې چې دا ټوله سودو دو ایټاپرې ورته چې 15 لکه میلاویږي خو دا ورته وایي چې دا شل لکه دی تو وي دا 10 لکه موته راسکه اخو په دا غوږ نه ده چې د مو د 2 کروڑ مارکیټ ړنګ دی یا مې د 50 لکه د کونو ورک دی دا غاسه ملګری په پمپینا کې شې ویدی ولې چې دام په میشتر شې ویدی میش لیدلې دي او نو ته وس اصلي زوی تاسو ښه د تو سره مایدا هوا کو ریپو هاتر تا اعلان کو بیا مې دا قسم چې کی ما اصلي خلک په بیو پته کې شي کله شو له پته بیا علی تا ویا بیا مخ په لاله کته ما در پرځ دا یې دغه نه پورا ملګری که تو صوبایي حکومت بناکې تو مرکزي حکومت بناکې تو ستا دا پته شته میچې د ننه یي پک شي دا هیڅ خلک نه دی نه یې حکومت شته نه یې قانون شته دای چې څه ورته وایي هغه کیږي دا تو دلته چې حکومت سره مخامخ کوي دا اصلي خبره دا دو چې دای وایي چې د مو نه مخ بدل شي په بل لوري بنې شي کړي چا دي صوبایي حکومت کړي دي ڈی سی کڑی دی وزیر اعظم وزیر اعلی کڑی دی ودخت اور مخی کڑی دی ددا مارکیٹی نڑنگ کڑی دی ددا کوری نڑنگ کڑی دی نند تایائی چھ دے کوری ریپے دے برچانا وہ گوڑا نند تایائی چھ مارکیٹی نا خو صوبائی حکومت مسئلہ دو ادھگنا وہ گوڑا ملگری ہے چې څا پر اصلي ځوی تا غوته نه ویری یغ ځوی تا غوته نه ویری چې ته نه خوشاله یې یغ ځوی تا غوته نه ویری چې ته نه ځورې دلا یې یغ ځوی تا غوته نه ویری چې ته نه مرشاله یې یغ ځوی تا غوته نه ویری چې ته نه بکورا شاله یې په خدای مې د قسم وی چې دا در نه وکي دا احتجاج وکي مخوې دې بدل کړای وی انور خلکو در باندې بدناوی بدنوموي دا یو مزید پتو باندې کاروبار کو دا یو مزید په توګه نه کاروبار کو نن په شمالي وزیرستان کې دا سه رز نه تیری چې څوک مړ کیږي نه یا کای وره داس نه دوه پته شوی چې دا به مړ کیږي نه میش په خپل باندې گوايو دا مو سن سره ویلوړ دی چې ځنه خلک ور ولاشل وی ویلل چې توس دښی ته خلی دا فیصله وکي چې زو دا د شتګرد ور سره یو ټی پک وی زه دا سه در تر پرجده توس مربانی وکی چه توس دشتگرد بدا تاریکار پرجده مو ورتاوی چه پوالا پا غاب می دا کسان وی چه موت اثار از کریه دو چه دا ده نیک برو بر اختیار رو نکویر ملگریه دا طول خبر راونه دی دا طول کسی راونه دی نان که توس سوچ وکی نن په میروم شاک شي بنیادی خبره چې کیمه دو آکا تو ته داری په ملاو شي خود ری کولو ژوند په تیر کی داری په کدر ته ملاو شي شاید تو سو په دار په لاس پینځل اس لکه باندې بیٹا پر نه جوړ بل شي نه جوړی جی کو تو بچای بیا مصیبت ته پری اس تو خپل بال بچ تحفظ نه وکاو تو د خپل بال بچ ژغورنه نه وکړلا اصلی خبر ادا دو چته ورته ټینګ شه چې زه د پا
خپل خور باندې مړ شو پر خپل خور باندې دا وځای پته شو پر خپل خور باندې دا به کور پته شو خو دې تو پدې سینه مانه دې تو پدې سینه مانه ملګری نن ها دای بلا منصوبه در تروري بلا منصوبه په داسه شکل شه در تروري چری په هدر تر راونی ویل کړه تیرې چکړی دی او جانګو هراون وی نن په شمالي وزیرستان کې نن په شمالي وزیرستان کې د شتګر یې چانر وو وزي چیرته پندیږي دای دا لوز دنه چکو دغه د شتګر دنه دای دا د شتګر دنه لوز چکو چې دای لاس منټه د شتګر په دغه وطن کې تم کیږي کنه تم کیږي بیا دا وشایا چې دای ویایي چې زه تو تا دلته امن ترغلای یم پری په افغانستان کې د ریس نازیو جنگ دمره وصله چې دا وس څومره غړي ته د افغانستان جنگ ته روغلا دا په افغانستان پورتو خلک د په دوشکی زکویاک زړکی راکټلنچرو په بازوري نقشه ګرځیدل کانو ګرځیدل خو وسا پر یو کاس نه دای مړ پخ جنگ شه په میرم شاه وونه ما سیوای به جنگ ناسه چې ورته جنگ دل سره نن چې تر وغلې تر مخیا یتو په وخت کې ویل خلک مړ کیږي کی ما واجه تو چې تر وغلې تو بلا واجه نه دو د تو په شمالي وزیرستان کې د امر مدنیات موجود دي چې د امریکای پروفیسر یو پروفیسر وویل چې د پاکستان چې لاس ور وړاندې لاس ور جوړ کې بیا د پېژیو تي دا نن مشتو سو په دابه نه یې چې مشتو سو د دې ټپک ویني مشتو سو د دې پاتلین ویني خدا دې ټپکو د پاتلو نه جام نه دو دا غغرینا چه میشتوس انگریز نه ورتر پریشای میشتوس مغول نه ورتر پریاش میشتوس د امریکای په خلاف نه و جنگ دی د ډیر پاسون سره په کور کې خلق جوړ کو په کور کې خلق جوړ کو چې د ډورو د خلا نه شو ویتا ولای چې خلا د ویتا کړلا بیا ملګری زه تاسو ته یو بل مجلس کوم دا مشرون چې څومره مړه کېدل دوه ورته چې د مسرو جرګی کې چې کله د دې سره په دفتر کې نوستوي اغه خو پاکه م دفتر کې خو کمرې لګېدلې وې دوه دون سره بټن دی او د پښې سره بټن وای دی غوته سره بټن وای چې کله و مشرون وځه غول ا ریکارډینګ به وشه اغه دال قاعده اوس بخت تا جک تا ته ورلو جو چې دا وخت دا د تو په خلاف نه داسې جاهیږي داسې نه به نه دي در سره شوی چې ته داسې اچ یو چې کیم سړی وینګ تا نه نه وته بیا بیا فټو ګون ور لاشل چې دا نه دا بهر نه ریپې ور ترغلی وې دا ریپې ته ترغلی وې د تو په خلاف باندې د جنگ په حواله سره ملګری زه دې خبره نه درته کوم خدای وایو دا وسو تا دای وایو دا وسو تا چې ته ورته کلاکشا دا جوی د تو حل نه دای دا جوی د تو حل نه دای صوبایي حکومت ته تو حل نه دای صوبایي حکومت ته حل نه دای مرکزی حکومت ته حل نه دای د تو حل چې دای د پښتني په یو لیک شه دای نن د توی واته ټانک شه د مسجد نو استادو بلوتا د شمالي وزیرستان د دل نو استادو یوا جرګی اعلان ده وشو د نو جلسه اعلان ده کی چې راوند په مختلف غابه نه د دې دا مقصد دی چې د خلکو د کوم سره تقدیم شي نن تو کور کمانډر څوک دی دا کور کمانډر څوک دی چې تا پتا لګي دا کور کمانډر دی چې تاسو سامان دی وړای دی دا کور کمانډر دی چې تاسو غا شیم شیم دا هغه کور کمانډر دی چا دې تو بازوري نه رنگ کړی دی دا کور کمانډر دی چې سره دې زنانه د خپل وطن په یب لپ شي بنه راستلا یې نن د بیا کور کمانډر هغه تر بنه روسته چې جی او سی و دا تر تاویلل چې زو احسان الله احسان چې د طالبونو ترجمان و د طالبونو ترجمان و په سابینا د دمکی ذمہوری قابلیت کړی دو نن یې په جیو کیو کې شنه ولای دی هغه کور کمانډر چې د تو کورین رنگ کړی دی ته به زتا کړای به کور کړای یې ته مارکیټینا وړی دی ان اندر تک شنو و چې دا کو ته خامہ خدا کور کمانډر وی په دغه نظام نشتا
زنه د د سپوی وړه ملګری میز دا در تیاری نو ملګری ز خپل خبره درتا ما زوت کا وځه چې تو سو دل مزه وخت نه دی مزګر خدا ز یوسول درتا کا چې تو بیا سره کښینې په داسل په دوا سوا په پنځه سوا باندې مسلې نه حل کیږي دیو مزبی سوچ رو رہے یو تکڑا سوچ جوڑ کے قسم میں درتا ہوا کہ چتر پہ بغیر اتوب کے نہیں پتہ شوی چاہیں دیا سو پہ بغیر اتوب کے نشی پوتے دا ز پہ قسم سے بدل تے ائی عمر میں چنو شے پوتے چے چا پر دے دے پہ دا گوشی نہ نی گان لی خلا دے نی ویر وی تا کڑی او دا خلا دے دے گوشی پر نہ وی چیر لیے پہ خدائی قسم کدا دے تو سر نہ ملګری زدا درته ویایو چې تاسو په خپل ځوی باندې سوچ ما تقسیم اوی درنی سره یو اکی درنی دا ورته ویایې د مسجد په درناک شي ورته وی چې ایسی غال دی دیسی غال دی چې هغه نه ورته ویلل چې نه دا کورینا تو ڈیسی ډنګ کړی دی چا دا نه ورته ویل چې دا د کورینا کمباله شیرکه د غوړې تیمینا ډیسی وړې دي قسم درته وکم چې مش په اسلام آباد کې یو دوی تعالو لې ملګری او پېژندګلی و چې پېژندګلی و ها بیا دا ورڅ نه چمان و داته مش کښ کې ورته ای ګلام ورته ای چې تاسو ورته ای ها اچھا پلوسی جوڑا بھی ہے مش خال کی جوڑا بھی دا تے گون اور تلیا کو جوڑا ولی دا افغانستان ول ورداک دا گا دارے ور تیا یا چ ور تیا ای چے دا مش تر واسطلا چے مش جو کتلا دا خو مورتا و چے دا خو دی مش دا وطن دو یگ نام پشتنا وکڑا یگ ویلا دا رور پو وزیرستان چے ڈپٹی وا دا ورتا کڑیا وا بیا روڑلا شے نه زدا در تیا یا هم کنام چې قسم وکي حل فوخلې په خدای قسم کړه چې چا ډیر ژوند وي دا سپینځيري زوینه چې ټیک شو د دوانونه د موده مارک پتا نه لګي د هیڅ د مارک پتا نه لګي قسم دوی چې د دغ مارک نه په ډیر څنګه نه وځي چې ورته په شیرک شه مړ کیږي چې ورته په اکسیډنټ شه مړ شي یوار خو وسو د پریشانې نه د هټا ټیک دام را شوای دی چې مړی پښتنا کې وی چې هټا ټیک کې شوای وو چې دوه تر بنرتی چې څه پر د تا مخ مخ نه و درېږي دا ورته وی چې په خو قسم چې مو کور د ډنګ کړای دی هم کنا چې د تو د اسلام آباد سیم تورو سو زنسم او دا ورته وی چې قسم دوی چې د مو وطن د بربوت کړای دی د مو کورینا د ډنګړی دی چې تو په دا بنگلک شه د مو نه پارام نقش نه ملګری ای ته څه ټوله یو جهان مننه ډیر شکریا ان شاء الله تعالی زو وقتن فوقتن در ترڅ خدا وکي چې د تو په روح بدل کړي د تو مسله په دغه راته چې کیم دوی کړنګاوي ها نن د څه مارز د په میرم شاک شه د وکړه دلته د وکړه تنن خدای یت کا کنا لای خو یت کا چې تو کړی دی په درناک شه په مشترکه تور باندې یت کا قسم ته چې دا تو تر ووز چې د پاتلو نو کښو میتیازه تو وی چې دا دا زما سندر دی ایو چې دا یو من صبا تو چې دا ورته وی دی چې صبا یا کو مات نه غوړه یا گورنر نه غوړه نه دا درته ستاره با گورنر وړی دی وزیر اعلی وړی دی کیانی چې د دې د ارمی چیف وم یخ په استرالیا کې پیرای یوا جزیره کړی ته خو څوک زر کرنلم ته کده وی په پاکستان کې په دا زر کرنل باندې دای پښته لکه جزیره کو لاس لکه تن خاته وی په لاس لکه باندې کو اوال یې د می جادي کې خوش کړل ادوره مې غوشه شکایوي قسم درته وکړه کده تو غوشه نه وشکولې اوال یې کام زور در کړای دی ادورو درو ده بدل وی ژاغونه کې دا څوک دا نن چې زندر تاویایو دوی ته یو کور کمانډر نوم نشو وخستای د
دلته کارنل او ته جرنل نوم نشه وخستلای ته دغه دوی ترسیخ کړي کنه کړي سیخ زپ جارا ویایو چې د کړي دي کارمی چیف دي د کړي دي کور کمانډر کړي دي په خدای مې د قسم وی چې واس مې ور وراسي چې نه مې ور وراسي جی لو مړول جوش بندای وو خو په خدای قسم کا پرېږدو نوزا د توسې ټوله ډیره شکریا ډیره مننه او ان شاء الله تعالی محسن ورور دای بار بار زخ په دبل جبه کې دم را شغول مکدای شي نویز ده خو په خپل جبه کې شپږ کلای شو محسن یې لسکي په دبل جبه کې سم په کو ورو په دا دوه چې دا میجو دا در سره کی دا و دا در سره کی چې میش کله وزیرستان ته درتي کله درتي یې میش چې ځنې تړلې شي وی وی مړ وی په دای شو نه وی مړ د کوم ساو دوم نه زبردست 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 د کوم څو دوم نه وکړی چې چا کړی دی اخته مخ مخ یای کاته شلوسیا کده نه تی پختای نه تیر د نه پچټ شوایو نه وز د نه پچټ شوایو پچټ کې ځم ملګری ته تاسو یو جهان بیا مننه ډیره مهرباني خلش کی سوچ وسی په وکې رس کی سوچ غاټ کې قسم دو چې ور کوم کو به وطن هم کو لکانان شپتلاس کولا وشول خو کراچه ماجر تا ماجر خلک یی کراچه خلک سیندای پشتین بلوچ سیندای غا نه ورتا یی ماجر ورتا یی نن ته چې په دانور شرینا کې پروت یی تو وزیرستانای بودی کورو د خپل وی مارکیټینو د خپل وی خو درته وی چې دا وزیرستانای غلای دی د خپل خورا داستو په پرده خورا بنه د چکل اپشی وی اسمون هدر بنل تیټ شي ډیر تکلیفینه سره مخ مخ شي هلون دم ځکا یور در بنه بالکو خو خپل خورا مردو د کاتسرنګ چې یو بچای ستړای شي بی مور وی لیا و جوړی مور یې غیش تا کو ته سو هغه خورا د وزیرستان خورم په غیش کې نه سي په بلجو کې پروسیندا نشتا مهرباني ډیره شکریا علام قادر وکا عزت مو وکا خو چمتو تکړه ورته اوسه کوشش دا وکي چې تاسو په اتفاق وي ته بنش مهرباني دل مونږه ټیم هداي ملګری لشکي صبر وکستای ا می